السلام علیکم دوستانو. په دې نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته وښیم چې تاسو په alibaba.com کې سره کوم ته پیمنټ وکړئ. نو د دې ډېر اسانه طریقه ده، خو بیا هم زه درته د دې یو ویډیو جوړوم که چېرته تاسو ته په دې کې څه مشکل وي نو د هغه به هم تاسو ډېر په اسانۍ سره حل شي. alibaba.com کې چې کله هم تاسو پیمنټ کوئ، تاسو به اول یو شی چې کوم خوښ کړ هغه به سپلایر سره غونډه خبره وکړئ. هر یو شی به ورسره پرایز به ورسره معلوم کړئ، شیپینګ کاست به ورسره معلوم کړئ، دغه به ورسره معلوم کړئ. نو دا ټول چې هر یو شی ورسره معلوم کړئ، بیا به تاسو سپلایر ته ووایئ چې اوس موږ ته د پیمنټ لینک راولېږه. خو مګر هم یو شي ته هم ډېر پام وي چې تاسو به ټریډ انشورنس لینک alibaba.com باندې صرف پیمنټ کوئ. دا نور چې کوم دي لوکل بینکونه د دې هیڅ اعتبار نشته، نه ویل کېږي که سبا چېرته تاسو دا سپلایر ورک سي یا 2 نمبر نو تاسو بیا هیڅ نشئ کولی. نو صرف او صرف به تاسو پیمنټ کوئ په ټریډ انشورنس alibaba.com باندې. راځئ دا اوس د موږ ځینې سودا ده چې دا موږ واخیسته، دا ګو د موږ سپلایر ده ډیزیلي او د دې نه به موږ اوس دلته دوی ته دا پیمنټ وکړو چې $550 د دوی کېږي. موږ به دوی ته دا پیمنټ وکړو. کله چې تاسو دا لینک ووهئ، تاسو ته به دلته دا رقم ته یو صفحه راسي، صحیح ده، چې په دې کې صفحه لیکلي چې په دې پیمنټ کې ته $550 ورکوې. نو دلته به موږ بیا ووهو، دې کې لاندې ګویا لیکلي چې کنی تاسو دا پروډکټ دومره ده، په دومره وخت کې در رسېږي، دا هم ټول شیان هر څه پکې لیکلي، دا د موږ پروډکټ ده هر یو شی. نو دې کې څه مشکل نشته، دا ده چې دا ټریډ انشورنس ده، که دې کې څه پروډکټ ناوخته شي که هر یو شی شي alibaba.com یې ذمېوار ده. دلته به ووهو میک پیمنټ، او دلته چې اوس کوم ده نو تاسو به دلته خپل بینک کارډ ووهئ. دا تیار دی، ما پخوانی بینک کارډ ده، خو دا اوس ما بند کړی ده. زه به دلته ووهم چې نیو بینک کارډ. نو نیو بینک کارډ باندې به کنټینیو کړم. دا ګورئ چې کله تاسو دلته بینک کارډ ځای ته راسي، بینک کارډ ووهئ، نو دې کې درنه د بینک کارډ نمبر غواړي، دې کې درنه په کارډ کې چې کومه میاشت ده هغه غواړي، او په دې کې چې دا نوم غواړي، د ما نوم احمدزی میربت خان، او په دې کې چې دا کوم کال غواړي، او دې کې درنه سیکیورټي کوډ غواړي. نو دا شیان چې تاسو ټول ووهئ، او په دې کې به تاسو پی نه ووهئ، تاسو نه به ډایرکټ دا پیسې کټ شي. مګر هم زه چې یم اوس دلته بینک کارډ نه ده وهلی، پی نه زه اوس نه وهم. 511 یورو به مانه لاړې شي. نو ما بینک کارډ چې کوم ده دا د فرانسې ده، مانه دلته یورو کټ کوي، د یورو والا بینک کارډ ده. تاسو چې د هر وطن بینک کارډ یې د هماغه وطن کرنسي در دې کې ښکاره کوي چې دومره پیسې تاسو نه کټ کوي. او که دې کې بیا هم درته ستونزه راغله، په یوټیوب چینل کې د موږ د واتساپ نمبر شته، تاسو په هغې موږ سره رابطه وکړئ. او که بیا هم نور څه مشکلات وي، تاسو په دې ویډیو کې لاندې کمنټ هم کولی شئ، او د نورو ویډیوګانو لپاره د موږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. والسلام.